अल्लाह तबारक व तआला तो दुनिया से मुख्तलिफ चीज़ों पैदा फरमाया। ये अल्लाह तबारक व तआला जो दे चीज़ों में पमाबिन से यो मकनातीसियत पैदा फरमाया। दा मकनातीसियत कचेरे पर दे जान शीशी भी बियावदाता कशश वेल लई कीजी और कचेरे पर जानदार शीशी भी बियावदाता मेलान वेल लई कीजी और मेलान से कला देखपल हद ना बढ़ावशी बियावदाता दे मोहब्बत नोम में रख लई कीजी विस दा मोहब्बत तशाइदाई एदे दे पूरा देवाक उलमा मुख्तलिफ तारीफीना करी दी। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैहि फरमाई कि दे इंसान पर तबियत से देवशी तरफ सदा से मिलान पैदुशी कि आगा मिलान पर लज्जत बंदी मुश्ताबिल भी दा दे मोहब्बत नुमदाई। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैहि फरमाई अल महब्बतु दुखूलु सिफातिल महबूब अला अल बदल मिन सिफातिल मुहिब। दे महबूब तमाम सिफातीना मुहिबता मुंतकिल शी दे दगे नो मोहब्बत है। और वेन सूफी रहमतुल्लाह ताला अलैहि फरमाई कि अल मुवाफaqatu फी जमी' अल अहवाल। दे इंसान तमाम अहवाल दादे महबूब मुवाफिक जुड़शी दे दगे नो मोहब्बत है। यहया मुआज राजी रहमतुल्लाह ताला फरमाई कि ना मोहब्बत नुम दे एक्शी कि किम पर जफाना काम नबी पर वफाना जियद नबी बल्कि मोहब्बत नुम दे एक्शी कि सड़ाई दे महबूब पसंद पसंद व फरमाई दे महबूब न पसंद व फरमाई मख्तली की चिना मोहब्बत दादी इंसान दे अंदर किफियात और दे अहवाले नुम दे कि किम पर कलम सरा तहरीर के दलाई नशी पर रबा सरा बयान के दलाई नशी। लेकिन दमरा खबर जरूर दो कि मोहब्बत कला दे हद ना बढ़ावशी सुफिया वदाता दे इश्क नुम वर कवी अल इश्क तजावुजुन अनिल हद फिल महब्बत कि कला मोहब्बत पर हद ना बढ़ावशी ज्यादा दे इश्क लियार इख्तियार को बिसरोश से एक बयान करदा हदीस तरफ था फकीम से जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे तमाम ईमान बोले ना दे खपल जाते आदि सरा दे मोहब्बत मुतालबा और डिमांड कराई जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमाइन। पतुस से यू सड़ाई एक वक्त पूरा कामिल वो अकबल ईमान वाला जोड़े दलाई नशी सिद्दीकीम वक्त पूरा जम मोहम्मद रसूलुल्लाह दे दी जात था पर तमाम इंसानों ना दे दप्पा मोर पबलोर ना दे दप्पा औलाद ना दे तुड़े दुनिया इंसानों ने ना जियोत महबूब जोड़ न शो एक वक्त पूरा पतुस से यू कामिल ईमान वाला जोड़े दलाई नशी। एक और खबर अदा का दो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पता हदीस मुबारका से सिर्फ देखपल जात सरा दे मोहब्बत डिमांड न दई कराई देखपल जात सरा दे मोहब्बत मुतालिबा न तो करिए बल्कि दे जियोत मोहब्बत डिमांड मुतालिबा करिए दो। वे कईवा साड़ी पजेल से दागा फूल पी दो के दलैशी कि भाई मिश नबी अलैहि सलाम को न दली दलाई मिश पल वाले देन दी दली दी फल औलाद अमली दलाई दाई असातिज़ा और मशाइख मिश्र दली थी। लेकिन एदा के बावजूद नबी ने सलाम से जिद मोहब्बत डिमांड और मुतालबा भी लव करला कसदा खबर आयो दा वसते दे अल्लाह नबी दे फल जाति अली सरा दे मोहब्बत दे जिद मोहब्बत मुतालबा करिए दो लेकिन दे गैर नबी सरा दे मोहब्बत का वाले ना मनाई हन तो पर भी अली वे एदा की युवा वजदा के दलैशी के पर जिंदगी से अमीर जात से मौके देर उतरीनी जकला में सोच होगी युवा तरफ सा हुक्म देना बीवी बल तरफ सा ख्वाहिश थी मिसफल आजो कारिब भी जखफल मुतालिकीन मुहिब्बीन भी ये पदार्थ मौका बंदे देवा आम सड़ी के पूरा इंतखाब कावल फैसला कावल मुश्किल थी कि जब कीम साय अवाल इख्तियार को
نبی سلام دې زیات محبت ډیماند کړی دی چې کله په زندگی شه دوا شي نه درته مخ شي یو طرف ته حکم د پیغمبر وي بل طرف ته خواهش د خپلونه وي بیا تاسو هغه خواهش د خپلونه پرېږدئ ترجیح د نبی سلام فرمان تا ورکړئ دا د نبی سلام سره د محبت تقاضا ده لکه مثال کے طور پر نن د میشتو سے په معاشره شه چې کله یو بچای د جوانه په میدان شه قدم دی د ایک پر مخ باندې ژرګیرو شي یعنی خال پر دی چې دا ژره د ورخ یا وګرنا ثبوت څو خور لید نظر کوي دا یې کنه یې کفا یو طرف ته خپل چاہت کوي د خپل خواهش کوي د خپل ایوان مطالباتو او بل طرف ته د نبی سلام فرمان دی نبی سلام فرمایي او فر اللها په خپل چهره مبارک باندې ژیره وسوته چې کله په زندگی کې داسې موقع راشي د انسان د پورا یو عام انسان د پورا فیصله کول مشکل شي نو نبی سلام د زیات محبت ډیماند وکړو چې کله داسې موقع راغله یا په داسې موقع باندې ترجیح د نبی سلام فرمان دا ورکې دا د نبی سلام محبت وما وجه یادو چې کته همیشه محبت د قربت په بنیاد باندې کیږي چې کیم سړی ځون ته څومره نږدې دي ایک سړی سره دومره مینه محبت کیږي اور پیغمبر دمیش نبی کریم صلی الله علیه وسلم دمیش جونینا ته دومره نږدې دی دومره نږدې چې میش ته خپل هغه حق نشته په جونینا حاصل نه دی چې کیم نبی سلام ته دمیش په جونینا باندې حق حاصل دی ځکه خو الله پاک فرمایي النبي اولاد المؤمنین من انفسهم دی الله پیغمبر دی ایمان ولتا د دې په ځانینه نه ډېر نږدې دی اشرف علی تانوی رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې کایو سړی یورتا توپ وایي او خپل ځون وسیدي فرمایي چې د خپل خودکشي وکړه دا سړی جهنم ته دریمي ځکه چې خودکشي حرامه ده یو سړی ایبته توپ کو په یې بخښي ډیپ شي او د مرګ وشي دا ناجایزه وکړه حرامه کار دو خودکشي یې وکړه جهنم ته ودرېمي لیکن کایو سړی ته د وخت پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ته د توپ ولل حکم ورکی ایبته پایبکشه د دباوله حکم ورکی یا د سړی د پورا و یو ته چلان لگاول ور په ایبکشه خپل ځون دی بلاول غیر واجب وګرځي نو دینا مالی مشولا چې میشتا په خپل ځون هغه حق حاصل نه دی چې کیم د دوی سره جهانه آقای نندار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تا کی حق د میش په ځون باندې حاصل نو معرض کو چې د محبت د نبی سلام سره یو وجه خداغه دو چې کله په ژوندۍ کې داسې موقع وشي چې په یو طرف ته حکم د پیغمبر وي په بل طرف ته شاهد د خپلونه وي یا په داسې موقع باندې ترجیح د نبی سلام ته نبی سلام فرمان تا ورکړل شي او دوه خبره مې راځي ذکر کړه چې محبت د قربت په بنیاد باندې کیږي په نبی سلام ذات علینا مشتبل څوک ډیر نږدې کېدلای شي اور درما وجه یہ دادو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره محبت کول دا طریقات اعلی دو دا سنت سے اعلی دی دا عادت سے اعلی دی ځکه هو چې الله تبارک وتعالى د ټول انبیا سره محبت کړی دی لیکن په ټول انبیا نه یزيد محبت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی ځکه ها چې د محبت په درجه کې الله پاک خپل محبوب ته چې څور کړی دي هر شای په هر شي نه اعلی درکړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې الله تبارک وتعالى مجھے کله دنیا ته ورلګل په صلاح وکړه بیا الله پاک پټول کائنات سے د اشرف المخلوقات انتخاب وکړلو په اشرف المخلوقات سے الله پاک د انسان انتخاب وکړلو په انسانون سے الله پاک د انبیاء انتخاب وکړلو په انبیاء سے پھر الله پاک د ابراهیم خلیل الله انتخاب وکړلو د ابراهیم خلیل الله په دوا زمن سے اسماعیل ذبیح الله انتخاب وکړلو اسماعیل ذبیح الله ډېر قبیله وي د بنو کنانا انتخاب یې وکړلو بنو کنانا سے د بنو قریش انتخاب یې وکړلو
په بنو قریش یې د بنو هاشم انتخاب وکړلو په بنو هاشم یې د عبدالمطلب انتخاب وکړلو د عبدالمطلب په لاس زمون شي الله پاک د عبدالله انتخاب وکړلو د عبدالله په کور شي الله پاک د محمد رسول الله انتخاب وکړلو نو معرض کوو چې الله تبارک وتعالى خپل محبوب ته چې څور کړی دي هر شای اعلی ور کړی دي بلکې زو داس وایو چې الله پاک خپل محبوب ته کتاب ور کړی دی په کتابي نقش اعلی دی جماعت یې ور کړی دی په جماعتي نقش اعلی دی الله پاک خپل پیغمبر ته نبوت ور کړی دی په نبوت چې اعلی دی معراج یې ور کړی دی په معراج چې اعلی دی یو نو قدر کاوه د ټاک خلک یو نو قدر کاوه ټاک خلک په دین چې یو دا وسوته یعنی په ملک سے اکثر دفعہ اختلاف چلی شي چې نبی اسلام دنیا ته پکی مارس تشریف وړوي دی اقوال متعدد دي څوک چې په نام تاریخ راغی څوک چې په وطن راغلی دی څوک چې په یو لسم دولسم راغلی دی څوک چې په ولسم او تلسم راغلی دی څوک چې وشتم او توشتم راغلی دی لیکن خلک دغه خبره په ځل شهید او وسوته په دماغ کې یو چیز دی چې الله تبارک وتعالى خپل محبوب ته چې صبر کړی دي په هر سینه یې اعلی ور کړی دي یقیني نتیجه دا وختله چې الله پاک خپل محبوب ته چې قیمت روتا غریز ور کړی دو هغه ریس یې پټوله نه اعلی ور کړی دو به څنګه اعلی قیمت دو دغه پہچان دغه پېژندګلې دي څنګه وکی اته ته پوراو نشه پټول نه زیوت پټول نه اول انصاف وکړي عدد وکړي چې پټولنا لویا عدد قیمتو بیا می سره ځان نه پتا وکړه چې دا خبره کوڅه ته حل کړای چې په عدد سے اعلی عدد څه شي دی یعنی ځان دا یی چې ته اعداد ابتدا د دوینه کیږي ایوانه نه کیږي ځکه هڅه په وخت په یک سے تعدد نشته دی دوا پیوانا غوټه دو درې په دوانه غټای او په دغه رنګ تلور په درمنه لویا دو پینځما انسا په تلورم نه لویا دو شپږما انسا په پینځم نه لویا دو اوما انسا په شپږم نه لویا دو وتما انسا په اوم نه لویا دو او نما انسا په وتم نه لویا دو بلکې په ټول نه لویا دو کایو سړی وایي چې نه لسما انسا خو په نونه هغه اعلی دو نه انسه پنو بندے منتہا شوید انتہا شوید کایو سړی وایي چې لاس پنو نه غاټ دی دغه جواب دادا چې نه پنو نه بعد چې کیما انسان درېنی هغه انسابي چې یو ورته اول پیرا شوی دې نتیجه دارو وکړه چې پټول نه زیوتا غاټا انسان هغه نو دو اور نوا انسان چې پکیم تاریخ ویل لکېږي هغه تاریخ خو پټول نه علوي اور سکیم تاریخ پټولنا علوی او د میز پیغمبر دنیا کا بیروتلین کی تاریخ ہے خلاصہ سمجھنا شولا کہ نبی سلام دنیا کا تشریف وړوړی دی په نو ربیع الاول ځکه مو خبره دا کوله چې الله پاک خپل محبوب ته چې څور کړی دي هر شای پټولنا اعلی ور کړی دي بلکې په بل زاویه سره په دابن ځون پوي کوي دا نو چې کیما انسانو دا دمرا مضبوطه دو چې دینا اوالی چې کیما یو انسانو د نو سره یې ټکراو کې نتیجه وي نور مقام نو ته ملاويږي پغور سره دا خبره وروي ایک نو میں نو نتیجه نو شولا چې په دوا سره سره ورکه 18 جوړی شي په 18 کې یو 1 تای یو 8 تای چې دوا سره سره جمع کې نتیجه یې نورو درنی چې په درې سره سره ورکه 27 جوړی شي یو 2 یو 7 تای دوا سره سره جمع کې نتیجه یې نورو درنی اور چې کله 50 سره سره ورکه بیا 36 جوړی شي 35 سے یو 3 دای واچې دو چې دوا سره سره جمع کې نتیجه یې نورو درنی اور چې کله 5 سره سره ورکه بیا 45 جوړی شي 45 سے یو 4 دای یو 5 دای چې دوا سره سره جمع کې نتیجه یې نورو درنی چې 50 سره سره ورکه 54 درنی 55 سے یو 5 دای یو 4 دای دوا سره سره جمع کې نتیجه یې نورو درنی چې کله 50 سره سره ورکه بیا 63 جوړی شي 63 سے یو 6 یو 3 دای چې دوا سره سره جمع کې نتیجه یې نورو درنی او چې کله 8 سره سره ورکه بیا 72 جوړی شي 72 سے یو 7 یو 2 چې دوا سره سره جمع کې نتیجه یې نورو درنی او چې کله 9 سره سره ورکه بیا 81 جوړی شي 81 سے یو 8 یو 1 چې دوا سره سره جمع کې نتیجه یې نورو درنی نو مدارس کوو
چې الله تبارک و تعالی د خپل محبوب سره داسې محبت فرمایلی دی چې د محبت په نتیجه سره یې چې څه شی ورکړي دي هر شی په دنیا کې اعلی ورکړي دي. الله تبارک و تعالی د تمام انبیا سره محبت کړی دی، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت کړی دی. الله تبارک و تعالی تمام انبیاء ته نبوت ورکړی دی، امام الانبیاء ته یې نبوت ورکړی دی، نبوت سره یې ختم نبوت ورکړی دی. تمام انبیاء ته الله پاک امت ورکړی دی، دیني پیغمبر ته الله پاک خیر الامت ورکړی دی. باقی انبیاء ته الله پاک کتاب ورکړی دی، دیني پیغمبر ته الله پاک کلام ورکړی دی. باقی انبیاء ته الله تبارک و تعالی د شفاعت اعزاز ورکړی دی، دیني پیغمبر ته الله پاک شفاعت کبرا اعزاز ورکړی دی. باقی انبیاء باندې الله پاک معراج کړی دی، لیکن د امتحان په صورت کې شوی دی. الله پاک محمد رسول الله ته معراج ور نصیب کړی دی، لیکن د انعام په صورت کې ور نصیب کړی دی. د ټول انبیاء معراج په ځکه باندې شوی دی، امام الانبیاء معراج په عرش بری باندې شوی دی. موږ غواړو دا کولو چې الله تبارک و تعالی د خپل نبی سره محبت کړی دی، وایي د پیغمبر سره محبت کول دا طریقات اعلی دو، دا لیار د اعلی دو، دا سنت د اعلی دی چې د الله لیار وي، د الله طریقه وي، د الله سنت وي. بیا موږ ته پکار دو چې موږ په ټول نه زیات محبت د محمد رسول الله سره کوو. نو دا مو درېمه وجه درته ذکر کړله. څلورمه وجه یې دا ده چې کته په دنیا کې په ټول نه عقلمند سړی هغه دی، په ټول نه عقلمند سړی هغه دی چې هغه د انعام سره هم محبت وکړي او چې انعام چا ورکړی دی چې هغې سره محبت وکړي. زه دا وایو چې په الله نه غټ منعم بل نشته دی، په نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه غټ انعام بل. کسا اللہ تبارک و تعالی مشتا سترگے رکڑیے دی دا یو نعمت تی چې د کیم ساری سترگے نوی در امیزنا ایک معلومات ہوتی چې د سترگے څومره قدر و قیمت تی. اللہ پاک مشتا خوشینا رکڑی دی، قوت استماعی رکڑیے دو، شیع رکڑیے دی، عقل یہ رکڑائی دی. په دنیا کې څومره نعمتونه داسې دي چې الله پاک مشتا رکڑی دی. اللہ پاک فل اعلان فرمائیے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. نمو بندگونے کچھرے تو سے دمو نعمتینا گانل وہ بولتا ہے یا تو سے دمو نعمتینا گانل آئی نہ کرتا. یوں نعمت بظاہر یوں نعمت پر نظر ہوتی، لیکن ایک سرا منسلک لکینا نعمتینا دی اللہ پاک مشتا رکڑی کہ اللہ پاک سمرا نعمتینا مشتا رکڑی دی. اللہ تبارک و تعالی کلا احسان نہ تجدہ اکڑائی چې د مو په نګولې مو په تو باندې احسان وکړو دا مې در کړی دی. لیکن الله تبارک و تعالی په میز باندې یو احسان کړی دی، د میز سره یوه نیکي کړی دو، د میز سره یوه خیرخایي کړی دو، د میز سره یوه بلایي کړی دو. الله تبارک و تعالی په قرآن پاک سے اعلان وکړو، احسان یې جدلا وکړو. ویې فرماید لقد من الله علی المؤمنین. البته تحقیق مو من فرمایلی دی د ایمان په اوله چې دا خلک یوه نقطه در کوو خپله جولۍ ورته کښېږدئ، په خپل دماغ کې یې راوسوتئ. قصه الله تبارک و تعالی په دغه آیات کې وفرمایل لقد من الله علی المؤمنین. مو د ایمان په اوله باندې من فرمایلی دی. من منا دو نیکی د احسان منا دو نیکی، من خیرخواهی تیایی، احسان خیرخواهی تیایی، من بلائی تیایی، احسان بلائی تیایی. احسان لفظ د من په نسبت سره کثیر الاستعمال دی. د من لفظ احسان لفظ په من سره تبنا په نسبت باندې زیات معروف دی، لیکن الله تبارک و تعالی په دغه مقام باندې لقد احسن الله علی المؤمنین دی فرمایلی، بلکې لقد من الله علی المؤمنین و فرمایل. سوال پیدا کیږي چې الله پاک لقد احسن الله ویل ندی ویلی، لقد من الله ویل. بیا دغه وجه دغه دو اگر چې دوا سره احسان دي، اگر چې دوا سره نیکی دو، اگر چې دوا سره خیرخواهی دو، اگر چې دوا سره بلایی دو، لیکن دا خبره یو نه وسوته چې احسان
आगा निकिता यही कि कायनात से बदल मौजूद हुई मन आगा निकिता यही कि दे मशरक नवंसा दे मगरबा परे दे शुमाल नवंसा दे जुनूबा परे दे अरब नवंसा दे आजमा परे दे तख्त सरा नवंसा सिदरतुल मुंतहा परा न ये नेहमत बदल सदाई और न ये कायनात से बदल सदाई। ज़ाहरत को कि अल्लाह तबारक व तआला के तुमरा नेमतीना मिश्तारो कड़ी थी देवन ने हमार एहसानियत जुतला उखड़ाई न दाई लेकिन अल्लाह पाक पर में ये छमो ईमान पवला बंदे यो एहसान कड़ाई दाई यो मन में पे कड़ाई दाई पर देख देशे में देखता यो पैगंबर वर कड़ाई दाई। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह तआला अलैह पर में ये लकाचे सरांगे तेरसने ये तमाम मर्तबे पन्नियों सरबंदे खत्मी जी दासे दे कमालात तमाम मर्तबे और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दे कमालात के टोले मर्तबे पर नबी ने सलाम बंदे इंतहा वसवाला व्यवसादास हुए आयो कि अल्लाह तबारक व तआला इंतहा करला दे सोह बारा पखपल नबी ये इंतहा करला दे इल्म दे हकमत अल्लाह पाक पखपल नबी बंदे इंतहा करला दे सहावत दे शराफत दे अदालत दे शजाअत दे अनवार व बरकत दे मुजज़ात मुबशरत दे अज़वात व फुतहात दे खलवत और तजल्वत दे सीरत दे सूरत दे नबूवत खत्म नबूवत अल्लाह तबारक व तआला लगातारंगे तेरसने ये तमाम मर्तबे पर न्यूस्टर बंदे खत्म करिए दी दे कमालात तमाम मर्तबे अल्लाह पाक को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंदे खत्म हो फरमे अल्लाह पाक तमाम अल्लाह पैगंबर रो कड़ाई जाए चकरा दे कमालात तमाम मर्तबे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंदे खत्म होले बयान की यकीनी नतीजा दगा दो कि दुनिया से नेमुल बदल हो सके बदल यहाँ नशीर लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। और बला खबर दगा दो कि अल्लाह तबारक व तआला फतह मकाम बंदे फाइल इसमें जाहिर निस्बत दे खल दोन तरफ तक कराई ऐसा के वजह दा दो कि दे मनसब नबुवत अहमियत व ज़हरी वही अल्लाह पाक दासे वो फरमायल कि कीमता अला ख्वाजा को बेरिए को आ नबी के दलैसी कि कीमता तकालुक सरा जोड़सी देखल दोला दावा होती आ नबी न दे आखो होता नबी कि कीमता अलावेर को आगा हुजूर दे कि कीम देखल जात न दावा को आगा फजूल दे लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। अल्लाह पाक फरमाई कि मोदी ईमान पावला बंदे यो एहसान कड़ाई जाए यो करम ने पे कड़ाई जाए यो आखिर खाई में वर्षा करिए दो युवा नेकी में वर्षा करिए दो युवा भलाई में वर्षा करिए दो आखिर खाई दागा दो आगा नेकी दागा दो आगा एहसान दागा दाई आगा मन दागा दाई कि प्रदेश देशे में देश देशा यो पैगंबर वर कड़ाई जाए नुमुआरफ दाको कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरा दे मोहब्बत युवा वजह दागा दो कि कला पर दुनिया से दिमिश पर जिंदगी से दुआ से ये नमिश्ता महमावसी दे नबी सलाम फरमान और दे खपल अजीज व क़ारिब यो चाहत या तरजीह दे नबी सलाम हुक्म करते दोनों वजह में गदर का जिक्र करला कि दे नबी सलाम सरा मोहब्बत क्योंकि मोहब्बत से क़ुरबत पर बुनियाद बंदी कीजी मिश्ता पटोल न दे नबी सलाम जात पदाना बल जात मिश्ता के चले और दोनों वजह में गदर का जिक्र करला कि दे नबी सलाम सरा मोहब्बत कवल दा दे अल्लाह पाक सुन्नत है दे अल्लाह पाक तरीका दो सलवारा में वजह में दा जिक्र दा करला कि अल्लाह तबारक व तआला अकलमंद सड़ाई आगा दई कि दे इनाम सरा हम मोहब्बत